د 400 څپلیو کارخونه جلال آباد ښار کې په دې کارخونه کې په خوا په پرتله د کارګرو شمیر کم شوی او ورځنی عاید کې هم د پام وړ کموالی راغلی. خو بیا هم د دغې کارخونې مسؤول وایي 15 کسان ورسره په کار بوخت دي او لا هم خلک ورته د بېلابېلو څپلیو د جوړولو فرمایشونه ورکوي. دلته د پاکستاني سیاسیونو زرداري عمران خان په نومونو د څپلیو سربیره د پېښور زلمي کوهاټۍ بنوڅۍ او بېلابېل ډوله 400 څپلۍ جوړېږي. 400 مونږ نومون د دکان په 400 مشهور دی او زرداری ډیزن پېښور زلمی پېښور زلمیان والا ډیزن عمران خان څپلۍ نو د کې قسمونه دي کواټ کوزه پښتونخوا کې یو ځای دی کواټ هغې کې د غمی څپلۍ جوړېږي په تیلې کار پکې شوی هغه هم زه کولی شم. دلته په کار بوخ کاریګر وایي خوښ دي چې د خپلو اولادونو لپاره د یوې حلالې نفقې د پیدا کېدو زمینه ورته برابر شوې ده. دغه کاریګر زیاتوي بېلابېل ډوله څپلۍ جوړولی شي او د څپلیو د جوړېدو په سر ورته ورځنی مزد ورکول کېږي. لګیو پکې خپله مزدوري پکې کوو غریبي او دوه درې ډیزاین چې دا زه خپله تیارولی شم ساده جوړې دي 400 دا جوړولی شم بس لګیو پکې او کاریګری باندې لګې یو څپلۍ په سر پیسې راکړې یوه جوړه چې جوړه کړو نو 125 روپۍ راکړې. کارونه اوس وخت کې د نظام په بدلېدو سره لږ تاثیر په غورځېدلی دی نو د تیر په څېر نه دی خو بیا هم خلک ګزاره کوي. دې کارخونې ته د بېلابېلو سیمو خلک لا هم ورځي ترڅو ترې د خپلې خوښې څپلۍ راونیسي او یا هم د جوړېدو فرمایش ورکړي. زه خپله هر وخت فرج څپلۍ جوړوم نو په ده باندې جوړوم او ډېر خپلې څپلۍ جوړوي چې څه رقم ډیزاین ته وغواړي او هماغه رقم ډیزاین باندې تا ته څپلۍ جوړوي. حتی چې په انټرنیټ نه یې وغواړي هم دی کولی شي چې درته جوړېږي. خو په ټوله کې په هیواد کې د وروستي سیاسي بدلون سره لکه د نورو کاروباریانو د دوی کاروبار هم اغیزمن شوی خو دوی له حکومت یو لړ غوښتنې هم لري. حکومت نه دا غوښتنه ده چې موږ پسې د ډېر دغه نه کوي اوس جواز دی اله دا وکړه مالیه زیاته ورکړم ګمرک زیات ورکم دکان باندې کرایه زیات ورکم بیرته هم د عامو خلکو نه خدا ضرور زه بیرته زه کور نه نشم پسې راوړی چې پکې واچم نه دومره او بودیجه لرم چې زه به خیرات کوم خو بیرته هم زور د عوام نه وځي که نه چې دو شین کم کوي موږ به همداسې ریټونه کم. د دې څپلیو کاروباریان وایي لا هم دوی د دې څپلیو د جوړېدو لپاره خام مواد له پاکستان څخه رالېږدوي چې د راوړلو پر مهال یې له ګڼو ستونزو سره مخامخ کېږي. هېره دې نه وي چې د کوزې پښتونخوا 400 څپلیو پخو کول له اوږدې مودې راهیسې په لر او بر پښتنو سیمو کې رواج وي چې اوس د یادو څپلیو مینوال د پاکستان او افغانستان په نورو میشتو قومونو کې هم زیات شوي. پخوا به دا څپلۍ دلته خلکو له پېښور څخه راغوښتې خو اوس د دې کارخونې تر څنګ دلته په افغانستان کې هم په بېلابېلو سیمو کې جوړېږي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.